داسې کاری چې په یو کلی کې ګل رحمان نومې سړی اوسېږي. هغه په پټي کې زمینداری او ډېر محنتي وي. هغه روزانه پټي ته راځي او بیا ټول ورځ لګیایي خپله دیاړي حلالوي او یو منټ لم پکې دمه نه کوي. گل رحمان سره په دغه پټی کې اشرف هم زمینداری کوي، خو اشرف ټول ورځ کانچوري کوي او تشې سندرې وایي. په ما دستا د مینې ښاپېرې راغلي دي، نو څه ورسره وکړم؟ څه چلی نه راځي. دې ټول ورځ دغه شان لګیا یو سندرې وایي او گل رحمان ته ډېر تنګي. یو خو د ده دا سندرې نه ختمېږي، دا نه کوي چې راشي او ما سره لاس امداد وکړي. ټوله ورځ کامچوري کوي. گل رحمان ته اخره کې تنګ شي نو هغه پسې ورشي. یا لکه اشرپا بس که دا سندرې پرېږده او راشه لکه دیاړي دې ملالکه. یاره دا ته چې حلالې نو دا ډېره ده کنه، زمانه که لاړ شه زه پکې نه یم. ما تاسې هم خپله دیاړي په ټایم ملاوېږي. نه نو داسې خو ستا دا دیاړي ارامېږي، کار نه کوې او هسې ناست یې. په دې چل خو کار نه کېږي. یاره لاله ورامه پکې چاره وستې ده، دا ګورې نه پوره ټایم ولا ورکوم او زما ټایم څومره قیمتي دی. ښه راشه لږه کوداله وښه، د نیک د راتلو ټایم دی. کو داسې ولیدې نو ګورې شړلې به. ته بېغمه شه بچي، ما به شړي نه بلکې ما له به شاباشي راکوي. ته ګوره زه ورسره عجیبه ټریک کوم. څنګه ټریک؟ ما ته م وایه کنه. هغه زه چاته ویم نه، په خپله به زده کې. بس دی دا خبرې کوي چې دې کې هغه نیک پر اشاره خطایي. هلکه هغه د نیک راغې شا به پاسېږه. ښه ته سوې یار. سلام علیکم نیکا. وعلیکم سلام، څنګه چل دی ځوانانو؟ شل مې کې کنه؟ او نیکا بس ښه درس کې لګیا یو، دا وګوره کنه ځان مې په خورو سم لړلې دی. نن به بیا د ښځې نه وال خورم. او کنه اشرپا، تا خو ځان ټول لړلې دی، جوړې نن دې ډېر کار کړی دی. او کنه نیکا، بس ما وی چې تاسو خوشحاله یې به زه به بیا هم پاک شم. بس چې ته دومره اخلاص کې اشرپا، نو تا له به زه نن نه پس ډبل تنخواه درکوم. ستا تنخواه ما سیوا کړه، او هلکه ګل رحمانه ته هم د اشرف په شان خواري کوه کنه، چې تا له هم بیا دغه شان تنخواه سیوا کړم. که زه خو یو منټ هم هسې نه کینم، دا خو اوس د ده خواله هسې راغلم. او خیر، ما ته ښکاري چې څوک محنت کوي او څوک نه، خو به هر حال کار راټول کې او بیا راشه چې تنخواه درکم. زه درنه اوس ورځم. دا هغه ټریکي کم چې اشرف گل رحمان ته یاد کی، خو گل رحمان ساده سړی وي او په دې خبرو نه پوهیږي. یا لکه اشرپا، دا دومره دروغ دې څه لوې؟ ته خو ټک کار هم نه کې. باچا زه سمارټ یم سمارټ، هسې منې که نه؟ تا ته ما وختي څه وې؟ په مبتو کې مې درله نیک چپکو. بیا چې اشرف کور ته راشي نو ښځه ورته وایي، اشرفه تنخواه دې واخېسته که تش راغلې؟ او ښځې، تنخواه مې واخېسته او هغهم ډبل. هسې نه منې ښځې. څه مطلب؟ څنګه ډبل؟ ولې لاټرۍ دې راوخته سه؟ اشرف ولګي او ښځې ته کیسه بیان کړي چې څنګه هغه بېمانی وکړه او نیکې دوکه کو. ډېر ښه اشرفه، دا خو تا کمال وکړو. تا څومره سمارټ چې ته یې، نو دومره خو ښکارې نه. هسې نه منې ښځې، داسې سمارټ لږ به تا ته کم ځای ملاوېدو، خو دی درله په مبتو کې درکو. او بس دغه شان چالاکي کوه اشرپا، یو ورځ به د خیره ډېر کامیابېږي. چې څنګه اشرپي نو دغه شانې ښځه ومي، هغه ورته د عقل ښودلو په ځای داد ورکوي. بل طرف ته گل رحمان سبزی راغستې وي او ډېر خپه را روانې او ځان سره سوچ کوي. دې اشرف نن څومره بېمانی وکړه. څه چې زما حق کېدو هغه اشرف ته میلو شو، او ما ته زما د محنت بدله کې تشې خبرې میلو شوې. دا خو اشرف ښه ونه کړل. گل رحمان را رواني نو په لاره کې ورله یو کساب ورشي او هغه ورته وایي، ها گل رحمانه څنګه چل دی؟ نن غوښه نه وړی څه؟ کو نه د بل چا نه دی واغسته؟ نه یاره، دا سبزي ده، د غوښې پیسې را سره نشته، دکاندار له به قرض ورکوم، بیا به چرته یوسم غوښه. نه مړک، اوس در سره پیسې نه وي نو بیا به راکې کنه؟ غوښه یوسه کور ته. نه وروره، غوښه په قرضو نه وړم. مخکې نه رامانې قرض ډېر دی، هغه به ورکول غواړي. بس په دې سبزی به ګزاره وکم. زه ټیک د گل رحمانه چې څنګه ستا خوښه یې. د گل رحمان تنخواه سیوا نه شي نو هغه کور ته غوښه هم یونهسي او تشه سبزي کور ته یوسي.
چې ګل رحمان کور ته رادن نشي نو خځه له आवाज ورکی خځه راشه دا سبزی واخله او کو سدی پخکړی نو راکه چې اوخرم ګل رحمان طبیعت ته سبزی روړه تا چې وینن مغوخه روړم بس خځه ما خو وینن به می تنخواه سی واشي خو سیوا نشوا ما سره اشرف ډیره عجیب غوته وکړه څه مطلب ګل رحمان سګو ته د سره وکړه ګل رحمان هم خځه ته خبر وکي او دا دړه ورته راتش کی چې څنګه اشرف بے مانی وکړه او دا ما په هغه ډاکه واله نو خځه ورته وای نو ګل رحمان تا و نیک ترشا ویلو کنه چې هغه فټک کاروم نه کوي او ته ټول روز لګی ځان لزړستړی کی نه خځه زما په ویلو سم نه کیږي بس نیک داغه خیرن جامو ته وکتل او هغه شان پیسله وکړه اوس زم او اشرف سره خبره کوم بل طرف تا دا خان پخپل دیره کی ناستی نو دا یو چمچه ورته وای نیک گستاخی دی ما پی خو یو خبر کوم تاسو په دی اشرف تیر وته ولی چې اشرف د کار سړی نه دی اغلب هم دا تنخواه نه سیوا کوله او ګل رحمان ټول ورځ کار کوي دا تنخواه به مغله سیوا کړې وه نه نو ولې ستا دا مطلب دی چې زه نه پوهېږم دا دومره مال حال چې ما جوړ کړی دی نو ولې دا ما په ناپوهیه کې جوړ کړی دی څه ما ته پته ده چې کم سړی د کار دی او کم سړی بېکاره دی ټیک ده نیک ستا سو خوخه ده ما خو هغه وی کم چې زه وینم زه روزانه پټي ته چکر وخم او ما ته پته ده چې اشرف څومره کامچور او بدتمیزه دی دا به ستا د نظر دوکۍ ولې چې ما څه ولیدل نو ته د هغې الټه لګیا یې اشرف ډېر تکړه هلک دی او ګل رحمان په لمنه مچ هم نه پرېږدي زه لا سوچ کوم چې ګل رحمان چوټي کړم بیا ګل رحمان ولګي او اشرف پسې کور ته راشي او ور ورته وډبی ګل رحمان خیر شپه دې ټیم او اشرف زنن تاسو ګیلې لراغلم یره تا وختي دروغ وې دا د خو نکړل ته دې تم نه ګورې چې زه سمره مهنت کوم او ته ټول ورځ سې ناشته مړ ګل رحمان ووړ دې خبرې نه او زستا د پر دزان د جمعت مولا غو نشم جوړولې بس تخپل کار کو زه بخپل هغه خو ټیک دا اشرف کم اس کم نیک ته خو بد ویلی وکنه چې زه ما سې نه يم ناشته زما د مهنت ورته ولې نخکاری مړ نیک سره به خبر وکم دا راځه چې لړ چرته هوټل کې بچې اسکو او پلار به گپو مو لگو دی هوټل ته رواني چې مخې له یو بابا ورشي بابا د ونې لاندې ناستی او خپل چله کوي ها دا بابا څه کوي لکه بابا سوکي تا ته ویم کنه بابا بابا ته جواب ور نکی نو اشرف ور پته خندا شانتی وکي الکه جوړه بابا بند د میرګی چپر غلی ده او دا سر داسې لکی ته به چې دنیا یو عدد الکه غلی شاغ خپل چې لکی تور پسې خان دی دی دا خبره کوي چې دې کې بابا سترګې وغړی دا ما پسې خندا چاو کړه دا چاوی چی پا ما دا میرگی داره دا بابا دا زما دی ملگری وی دا دا خلی پر توغاخ نشتا بس لگیایی لکه دا ما تریدو بابا خپا نشی بس ما نغلطیو شو زا پویا نشم بابا تا پتاو لگی چی دی که کم یو ریشاوی یا کم یو دروغ نو آغا یو پیسلو کی تاسو دوانو دا پار ما سر دو تحپی دی یا تحپا دا پیسو ونه دا کما چی با پیسو جوڑالو کی لکتی مخلی او یا تحپا نقد پیسی دی کم چی پا دی سات ملاوی گی اس وای کما تحپا چالا ورکم یر بابا دا نقدو دا تحپا مال رکا ولی چی زمان صبر نکی گی او دا پیسو دا ونه با زمان دی ملگری لورکی که سنگ گل رخمانا او بس چی دا بابا سنگ خوخی آغا شاندیو کی ما تا با منظوری بس تک تا دوانا کور تلال شی تاسو تا بخپل خپل تحپا ملو شی اشرف چې دا ووري نو په منډه منډه کور ته راشي ولې چې هغه ډېر لالچی وي پاسېږه ښځې چې الماری چیک کو د پیسو ډکه ده ولې اشرف په ټیک خوې که نه جوړې ته ماندې سر وګرځېدو چې ښځې څنګه کمرې ته ورشي او وګوري نو الماری په ریشه د پیسو ډکوي ګرانو کتونکو اخوا به د ګل رحمان صحیح صاحبي دا به ګورو په بل اپیسوډ کې هغې پورې موږ تر اوسه ډېره مننه Thank you.